کتاسو هم د خار د ټریفیک او د شور د تنګي او تاسو غواړي چې تاسو په داسې یو ځای کې یا داسې یو خار کې یا داسې یو ټاونشپ کې انویسټمنټ وکړئ چې د هغه ځای انوایرمنټ هم ښه وي، ماحول یې هم ښه وي، او هلته نه ټریفیک وي او نه هیڅ قسم له شور وي، بلکې د هغه ځای ماحول نه تاسو خوند واخلئ او ستاسو سرمایه کاري چې کومه ده هغه محفوظ ځای کې وشي. نو زه نن تاسو سره خبره کوم د پیراډایز سیټي نوخار په باره کې. پیراډایز سیټي نوخار که موږ وګورو په هغې کې څومره هم د ژوند چې کوم ضروري څیزونه دي، اوبه شوه، بجلی، ګیس، دا ټول په دې کې موجود دي. او د ټولو نه ښه خبره چې صرف او صرف په ډاون پیمنټ باندې به موږ ته د خپل پلاټ قبضه میلاویږي، موږ به خپل ډاون پیمنټ ورکوو او موږ ته به د کور د جوړولو اجازت میلاویږي. نو که تاسو هم غواړئ چې د ښار د ټریفیک نه او د ښار چې کوم شور دی د هغو نه چې دی ستاسو دماغ او ستاسو غوږونه محفوظ وي، نو تاسو هم په پیراډایز سیټي نوخار کې چې دی خپل انویسټمنټ وکړئ. په سکرین زموږ نمبر ګورئ، موږ سره رابطه وکړئ، زموږ ټیم به انشاءالله تاسو سره بھرپور تعاون کوي. الله په امان.